یو حدیث ورته بیان کوم د ایمان به سم ډېر شي ډېر خوندور حدیث یو حدیث کې راځي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته یو بوډا سړی راغی بوډا سپین ږیری او د روزي په دې سترګو پرتې وي دومره بوډا شوی او امسا ورسره لاس کې وه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته یو تپوس کومه ورته وکړه صحابه کرام ډېر حیران شو چې ډېر لوی عمر والا سړی راغلی په خبرو هم داسې خاص نه پوهېدو څوک سړي عمر ډېر شي وایي خبرې صفا نه وي زه یو تپوس کوم هغې وکړه وی ارأیت رجلا عمل الذنوب وی د هغه سړي په باره کې راته ووایه یو سړی دی چې ډېر ګناهونه یې کړي دي ښه څومره دي وی عمل الذنوب كلها یو ګناه هم نه ده پرېښودی یوه هم نه ده پرېښودي بلکې لو قسمت على اهل الارض لاوبقتهم که چېرته دغه ګناهونه دي په دې ځمکه وله باندې تقسیم کړو ټول به تباه شي دا بوډا سوال وکړو ښه نو سوال سره دا خو یو سړی دی زه وی اله من توبه دی به معاف کړي الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویي هل اسلمت پوه شو وي اسلام دې راوړی که نه هغه یو په ټکه اسلام قبول گواهی ورکړه د لا اله الا الله بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویي اوس واوره جواب واوره تفعل الخیرات د نیکي کارونه به دننه باید ډېر کې وتترك السیئات او ګناهونه ټول پرېږده فیجعلهن الله لك كلهن خیرات دا څومره ګناهونه چې ته وایي چې دا ټوله دنیا به تباه کړي دا ټولې به دې نیکیانې شي دا کریم ذات دی دا د اکرم او ناشنه ده ده وی هغه سړی بیا راغی ودرېد دا ډېر خوشحاله شو بیا راغی وی یا رسول الله وغدراتي وفجراتي زما هغه ګناهونه فسق او فجور لکه بیا مې زړه داسې ګناهونه ډېر زیات دي چې دی بیا راغی یا رسول الله وغدراتي وفجراتي او ډېر ګناهونه دي غدر او خیانت او دوکې دړاکې فسق او فجور هر څه ما کړي او د دې عمره پورې کړي دي چې روزي په کوم ځای دي روزي په سترګو پرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وغدراتک وفجراتک او وی دغه غدرات او د فجرات بدل ټول په نیکیانو بدل کړي وی هغه سړي هغه بوډا د پناه کېدو پورې به بیا دغه ټکی وي الله اکبر الله اکبر تعجب وکړي چې دا څه ناشنا کریم ذات دی او څومره مهربانه ذات دی او څومره لوی ذات دی چې د دومره ګناهونو سره ورته یو سړی ور مخامخ شي او دغه معامله بیا دغه ده